تدا اجل کراماتونه لا نه خبر تدا اجل د کراماتونه لا نه خبر ما په ځوانۍ کې د غمونو روزګار هم کړی دی زه د اسلام په احکاماتو ښه پوره یم جي زه د اسلام په احکاماتو ښه پوره یم جي ما په پښتو کې د رسمونو انکار هم کړی دی ته په هندا هندا د مینې انکاري شوې یاره ما په جړا جړا د زړه نه ازار هم کړی دی السلام علیکم ګرانو کتونکو ستاسو د ورور جعفر شاه درویش یم پروګرام دی ستاسو د خوښې ښکلی مازدیګر مینوالو څنګه چې د پروګرام په سر کې ما د محمد عادل صاحب شعرونه وویل نن را سره هم په دې ښکلي مازدیګر پروګرام کې د مصري باندې یو ډېر زبردست شاعر وکالت خان اجز صاحب موجود دی نو راځئ چې ملو شو ورته السلام علیکم استاد جي په دې ښکلي مازدیګر کې درته سلمي شي او هرکلی وایم خوارمشي آباد اوسې ګلي ګلزار اوسې زه ستا ډېره شکریا ادا کوم چې ته ما زه دې راوغوښتم او دې محفل ته او زما خو تر اوسه پورې لکه ځان نه دي ښکاره کړی چا سره مې دا خبرې اترې نه دي کړي او شاعري خو زه کوم د ډېر وخت نه کم از کم 15 کالو نه خو بارخل ځان ما لا نه دي ښکاره کړی ځکه چې دا نوي خلک ډېر خوښوي راخوښوي نوي شاعران او نوي حساب کتاب د نن سبا دور داسې دی نو بس مونږ ځان ډېر په سکرین نه دی راوستی استاد جي زمونږ د دې پیج چې کوم مینوال دي هغوی تاسو په ړومبي ځل ویني زمونږ د کلي مصري باندې هم ډېرو ملګرو ته به پته نه وي او تاسو به شاعري کوله خو اکثر تاسو د میډیا نه ځان لرې ساتلی نو نن به زمونږ مینوالو سره څه شریک کول غواړې څه غزل ټپه چاربیته بس غزل به وځي اول به ترنه رباعي وکړم بیا به غزل ووایم صحیح ده جي ماته یادېږي لیلا ستا خبرې ډېرې خوږې د مشغوله خبرې خپله جونګړه به پې ورنه کړمه د محل مکړه د کلا خبرې شپه د معراج د لامکان ته غواړي رب سره کوي رسول الله خبرې اے وکالت توبګار شبسکا هر وخت کوا د پاک الله خبرې خدای دا بستا رضاوي چرته زو چرته جیلونه بی گناه پکی بندی شو درامبیل چامبیل گلونا خدای زدا بستا رضاوی چرته زو چرته جیلونا بی گناه پکی بندی شو درامبیل چامبیل گلونا جیل کې ډېرې بیمارې دي ربته ته مزاره دي جیل کې ډېرې بیمارې دي ربته ته مزاره دي مونږ د دې زندان نه لرکه تکبل مو که سوالونه بی گناه پکی بندی شو درامبیل چامبیل گلونا خدای دا بستا رضاوی چرته زو چرته جیلونا بی گناه پکی بندی شو درامبیل چامبیل گلونا چوکیدار خدای د پاره یو دیدن ته خو مې پرېږده
چوکیدار خدای د پاره یو دیدن ته خو مې پرېږده یو دیدن ته خو مې پرېږده په زړګي مې راورېږي د لالا شونډې لالونه بې ګناه پکې بندي شو د رامبېل چامبېل ګلونه د رامبېل چامبېل ګلونه خدای دا به ستا رضا وي چرته ځو چرته جیلونه بې ګناه پکې بندي شو د رامبېل چامبېل ګلونه د رامبېل چامبېل ګلونه وکالت په بارک کې د مې پل دې ډېر یاران دي وکالت په بارک کې د مې پل دې ډېر یاران دي د مې پل دې ډېر یاران دي خربا په منګې سور دی خواږه وایه غزالونه بې ګناه پکې بندي شو د رامبېل چامبېل ګلونه خدای دا به ستا رضا وي چرته ځو چرته جیلونه بې ګناه پکې بندي شو د رامبېل چامبېل ګلونه. استاد جي مینوالو سره به وړاندې څه شریک کول غواړئ؟ ډېره مزه یې کړې ده. انشاءالله غزل به مو ووته او رباعي به هم ترې نه مخکې وکړو. صحیح ده جي. چې زړه زمانه غواړي نو یار نشته خزان مړاوي که ګلونه بهار نشته په کتار د لیونو کې مې اوس ګوره لیونې شم په ګریوان کې مې تار نشته لال جوهر پکې ښه ډېر دي وکالاته د نبی په شانتې ښکلې دربار نشته شمبشین لږې لږې تا چې سپېلنې کما شمبشین لږې لږې تا چې سپېلنې کما ته لیونې نشوې یاره زه دې لیونې کما ته لیونې نشوې یاره زه دې لیونې کما شمبشین لږې لږې تا چې سپېلنې کما شمبشین لږې لږې تا چې سپېلنې کما ته لیونې نشوې یاره زه دې لیونې کما ته لیونې نشوې یاره زه دې لیونې کما زه دا ستا په مینه او ته زما په مینه پایې ته زما په مینه او زه ستا په مینه پایما او ته زما په مینه او زه ستا په مینه پایما سپېره کې براغلې راته وایي زروانې کما سپېره کې براغلې ماته وایي زروانې کما ته لیونې نشوې یاره زه دې لیونې کما ته لیونې نشوې یاره زه دې لیونې کما شمبشین لږې لږې تا چې سپېلنې کما شمبشین لږې لږې تا چې سپېلنې کما ته لیونې نشوې یاره زه دې لیونې کما سو ځله مې پوی کې رقیبه ما نه وړه سو ځله مې پوی کې رقیبه ما نه وړه هلبت پیش چستا سر بیل د تنې کما هلبت پیش چستا سر بیل د تنې کما
ته لیونی نشوي یاره زه دې لیونی کما ته لیونی نشوي یاره زه دې لیونی کما شمبشین لږي لږي تا چې سپېلنې کما شمبشین لږي لږي تا چې سپېلنې کما ته لیونی نشوي یاره زه دې لیونی کما ته لیونی نشوي یاره زه دې لیونی کما ستا په میخانه کې د شرابو پیالې ډکې وي ستا په میخانه کې د شرابو پیالې ډکې وي ولې زه راستون ساکي تا د میخانې کما ولې زه راستون ساکي تا د میخانې کما ته لیونی نشوي یاره زه دې لیونی کما ته لیونی نشوي یاره زه دې لیونی کما شمبشین لږي لږي تا چې سپېلنې کما شمبشین لږي لږي تا چې سپېلنې کما ته لیونی نشوي یاره زه دې لیونی کما ته لیونی نشوي یاره زه دې لیونی کما زه وکالت خان به و چې شونډې ګور ته لاړ شمه زه وکالت خان به و چې شونډې ګور ته لاړ شمه ته ګدا دیدن دی یاره زه د زمانې کما ته ګدا دیدن دی یاره زه د زمانې کما ته لیونی نشوي یاره زه دې لیونی کما ته لیونی نشوي یاره زه دې لیونی کما ډېر ښه ډېر ښکلی ډېره مزه کړې ده استاد دا پروګرام وګت کېږي ګنې نو مونږ خو چې تر ماښامه پورې ناست یو استاد د شعرونه اورو خو دا یو غزل را سره بل شریک کې بیا به پروګرام راټولو صحیح ده جی بالکل غزل به مو وایم روبه هم ترنه مخکې وکړم صحیح ده جی خدای ستا د لویه فضله امیدوارم په توبو مې د توبې استغفارم په خپل فضل مې صحیح مسلمان جوړ کا زه کمزورې بنده ستا ډېر ګناهګارم د شیطان د وسوسو نه مې محفوظ کا کاخلی رانه روغ چې ایماندارم نو کلمه د شهادت زما نصیب کا تګې زه وکالت خان ستا د دیدارم زما چې یاره سره نظر لګي زما چې یاره سره نظر لګي لکه پټه هو مې په پر هرو لګي لکه پټه ہے مې په پر هرو لګي زما چې یاره سره نظر لګي غشي وریږي او د جانان د لوري غشي وریږي د جانان د لوري والله چې خاصه مې په جګر لګي والله چې خاصه مې په جګر لګي لکه پټه هو مې په پر هرو لګي لکه پټه ہے مې په پر هرو لګي زما چې یاره سره نظر لګي زما چې یاره سره نظر لګي نن خود دیدنا تمل لګ راشه ګلا او نن خود دیدنا تمل لګ راشه ګلا چې زړې نور
د مازیګرو لګي چې زړې نوره د مازیګرو لګي لکه پټې ہے مې په پر هرو لګي لکه پټې هو مې په پر هرو لګي زما چې یار سره نظرو لګي زما چې یار سره نظرو لګي د وکالت زړه به قرار شي الله هو د وکالت زړه به قرار شي الله چې په څنګه د یار سرو لګي چې په څنګه د یار سرو لګي لکه پټې ہے مې په پر هرو لګي لکه پټې هو مې په پر هرو لګي زما چې یار سره نظرو لګي مینوالو دا اخیری غزل زویما چې دا ما د یو مرګري په فرمایش لیکلې ده الله دې وبخي اوس وفات شوی دی زما ډیر خاص قریبي دوستو او لکه ډیر قریبي او لکه ضرور نه ماته زیاتو س قوالی غونته شکل کې دی وې دې پسې چر سکه نو دې پسې بتلی کې نو زه هغه مجبوره کوم نو بیا ما یو غزل ور پسې لیکلې ده نو مینوالو زبستاسو په مخ کې هغه نشر کوم خپل کوشش وکم صحیح ده دا به وي زما قسمت یار چې تلاړي زه در پسې جاړم که تم را پسې جاړې دا به وي زما قسمت یار چې تلاړي زه در پسې جاړم که تم را پسې جاړې دا به وي زما قسمت پست مرګ بیا زما په قبر شمع بلی کا پست مرګ بیا زما په قبر شمع بلی کا زکه عشق نو ما هو زکه عشق نو منو بیا هو تو کا پلیاړې زه در پسې جاړم که تم را پسې جاړې دا به وي زما قسمت یار چې تلاړې زه در پسې جاړم که تم را پسې جاړې دا به وي زما قسمت یو نظر کتو سره د زه ډېر لیونی شومه یو نظر کتو سره د زه ډېر لیونی شومه اوس چې لیونی شومه نو ګوره مې په شاړې زه در پسې جاړم که تم را پسې جاړې دا به وي زما قسمت یار چې تلاړې زه در پسې جاړم که تم را پسې جاړې دا به وي زما قسمت بس کا وکالت ته خو ښکلو دیوانه کلي بس که وکالت ته خو ښکلو دیوانه کړلې هې نادان ریسه ته د ښکلو وفا غواړې زه در پسې جاړم که تم را پسې جاړې دا به وي زما قسمت یار چې تلاړې زه در پسې جاړم که تم را پسې جاړې دا به وي زما قسمت
دا بوي زما قسمت دا بوي زما قسمت مینوالو زما د مرګري ریش نامه وه نو هغوی زما نوم به پکې خامخا راولي نو دا ریش نوم پکې ما راوستی د هغه په فرمایش سره. استاد جي د وخت راکولو یو نړۍ مننه چې تاسو زموږ دپاره دومره ښکلي ښکلي شعرونه زموږ مینوالو ته ډالۍ کړو. زه ډېره شکریا ادا کوم د مینوالو او ستاسو ډېره شکریا چې تاسو زه راوغوښتم. مینوالو یقینا چې ستاسو به زموږ دا نن پروګرام خوښ شوي وي خپله رایې خامخا راکړئ. په دې سره زه جعفر شاه درویش سره د خپلو ملګرو ستاسو نه اجازت غواړم. ښاد او آباد بریالي اوسئ. د الله په امان.